بسم الله الرحمن الرحیم. مرګره بخزاده دانش صاحب وایي که د مور جبه د نصاب جبه شي حد به وشي، که د مور جبه د نصاب جبه شي حد به وشي، یا جنتی شي د محراب جبه شي حد به وشي. او موږ پښتانه خو په خوږه خبره سر ورکوو، موږ پښتانه خو په خوږه خبره سر ورکوو. که لږه نرمه د جناب جبه شي حد به وشي. د رڼا د کور نه زه باتور یوسفزی یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. منګه دغه یو کړۍ شروع کړې ده چې په 13 کلاسونو کې منګه د پښتو د لیک دود په حواله چې د باړګلۍ کې مې فیصلې دي، منګه د هغې دغه یو تسلسل شروع کړی دی. نو په هغې کې موږ په 13 کلاس کې که ستاسو د 13 کلاس هغه 2 فیصلې یادي، نو منګه په 12مه فیصله کې د کونډه ګاپ په حواله خبره کړې وه چې کم ګاپ موږ لیکو نو هغې ته به منګه 2 مخامخ نخې نه کوو، هغه به موږ په کونډه لیکو. او د هغې سره ما نور چې کم د هندۍ یا د فارسۍ کم دغه توري راغلي دي پښتو کې شامل دي لکه ټې ډال ړې، نو دغې ته به هم موږ کونډه کوو، په هغې له پاسه به موږ توې نه کوو. او دغه یوه کونډه به موږ په نوړ باندې کوو کم چې د نون په خوا کې زموږ د پښتو مخصوص توری دی. په د 14مه فیصله کې که ستاسو په ذهن کې راځي منګه د خین په حواله خبره کړې وه. دا چونکې د پښتو مخصوص توری نو په ځینو سیمو کې دا په شین سره ادا کیږي، په ځینو سیمو کې دا په خې سره ادا کیږي. نو د هغې منګه دغه یو فرق ښکاره کړی و چې کمه کلمه چې هغه څوک په شین او څوک په خې سره داغه ادایګي کوي، نو په دغه ځای کې به منګه خین استعمالو چې دغه زمونږ 14مه فیصله وه. په نننی 14مه فیصله کې به منګه د معدوله واو په حواله باندې خبرې کوو چې منګه اکثر په لیکلو کې زمونږ ډېر لوستونکي یا ډېر لیکونکي ملګري یا زمونږ دغه شاګردان اکثر دغه تفوسونه کوي. نو دغه په تفصیل سره منګه ځکه شروع کړی وه چې که موږ په هر کلاس کې د هر یو مرګري یا د هر یو طالب علم د زده کوونکي د یو سوال جواب ورکوو نو دا به ډېره ګرانه. نو منګه دغه مرګرو ته هم ویلي دي، دغه زده کوونکو ته هم ویلي دي چې انشاءالله د وخت د راتلو سره سره به ستاسو د دغه سوالونو جوابونه پر روانو کلاسونو کې پوره شي. نو ډېرې تپوسونه داسې و چې هغه د دې واو په حواله و چې موږ به پیش کم ځای لګو، موږ به واو لیکو نه به لیکو، د دې ادایګي شته نشته. نو موږ په نن کلاس کې به د واو معدوله په حواله خبره کوو. واو معدوله دا 14مه فیصله ده. دغه فیصلې ته راځو چې د باړګلۍ په دغه فیصلو کې د دغه فیصلې هغه کلمې څنګه لیکلی شوي دي بیا به د هغې تفصیل کوو. په دې شیشه باندې تاسو وینئ چې د 14مې فیصلې دغه کلمې کمې یوې دي، نو هغه دا دي: معدوله واو به د ټکو نه نشي غورځولی لکه خلا، خواړه، ګونه، غوندې وغیره. دا 14مه فیصله ده او د هغې دغه الفاظ دي چې معدوله واو به د ټکو نه نشي غورځولی لکه خلا، خواړه، ګونه، غوندې وغیره. دا زمونږ سره د دغه باړګلۍ چې کومې فیصلې د پښتو د لیک دود په حواله شوي دي هم د هغې دا 14مه فیصله ده. لاول خو به دا وپېژنو چې معدوله واو څه ته وایي. د هغې یو تعریف دا دی، د هغې پیژنګلو دا ده چې هغه واو چې هغه ادا کیږي نه خو په لیکلو کې راځي نو هغې ته موږ واو معدوله وایو. یو خدا پیژنګلو ده چې هغه به لیکلی کېږي ویلی کېږي به نه. د مثالونو نه به هغه تاسو ته ښکاره شي. دویم به تاسو دا پیژنګلو په خپل ذهن کې یاد وساتئ چې دغه واو به د بل توري سره یو ځای لیکلی کېږي. لکه دا به جدا نه وي، واو معدوله به جدا نه وي، دا به د بل توري سره لیکلی کېږي.
چې واو معدوله به منګه وایو نه، دا به منګه نه وایو خو منګ به یې لیکو. اوبه څنګه لیکو چې په فارسی یا په نورو ژبو کې په اردو کې اکثر منګه داسې ډېر کلمې داسې ډېر ټکي استعمالو چې هغه منګه د واو دغه لیکل پکې خو هغه منګ نه ادا کو. نو په دې کې دغه زده کوونکي لږه مسئله یو ټکی به زه تاسو ته یو تورې به راته ووایم. په فارسی کې او په نورو ژبو کې هم زیاتتر اکثر د خې د توري سره دغه واو معدوله لیکلی کېږي. لکه منګه اکثر داسې وایو لکه تنخواه، منګه عام استعمالو که نه تنخواه. نو دا تنخواه منګه داسې تنخواه زمونږ ادایګي داسې ده، دا لیکلی کېږي داسې تنخواه. منګه وایو نعتخوان، نعتخوان، دسترخوان، دسترخوان. نو دا خوان یا په ډېرو ځای کې که تاسو دا وګورئ د کاف سره دا هم ما تاسو ته ووایي چې زیات تر د خې سره راځي، او په نورو ډېرو ژبو کې یا اکثر په مخصوصو لهجو کې دا د نورو تورو سره هم راځي. نو منګه وایو زکات. اوس دا زکات که منګه لیکو نو هغه به منګه بیا زکات بیا داسې راځي زکات. دا منګه وایو هم ګورئ دقه شان دا زکوات دی، لکه لیکلی کېږي په واو، منګې نه وایو ګورئ زکات. نو منګ ته د دې فیصلې نه دا پته ولګېده. دا د نورو ژبو ما خبره وکړه. اوس په پښتو کې اکثر زیاتتر دا د خې سره، د غاین سره، د کاف سره او د ګاف سره راځي. د دې څلورو تورو سره اکثر نه د ضروري چې خامخا دې د څلورو تورو سره راځي. اکثر زمونږ د پښتو لمنوم پراخه ده، زمونږ د سیمو کمې لهجې چې دي په هغې باندې مونږ تفصیل کړی دی، دونه تفصیل ته نه ځمه. په ډېرو لهجو کې دا د نورو تورو سره هم راځي. نو دا خبره به بالکل حتمی نه چې دا به صرف د دې خې د دې توري سره راځي یا به په پښتو کې د دې څلورو تورو سره راځي. دا په اکثر لهجو کې د نورو سره هم راځي، د نورو تورو سره راځي، خو هغه ډېر کمی او عام طور یا زیاتتر د دې څلورو تورو سره د خې، د غین، د کاپ او د ګاپ سره دا راځي. یو مثال به درته زه د وخت د کمی په وجه باندې وړاندې کړم. او په دې تیرو کلاسونو کې چې کله ما داسې هغه تیر کلاسونه اخیستل نو په هغې کې ما لږ ډېر تفصیل کړی. که تاسو دغه زړو کلاسونو ته لاړ شئ په هغې به پوه شئ. په پښتو کې لکه منګه وایو خوله یا خواړه، که منګه دا خوله او خواړه وایو نو منګ ته به د دې نه دا پته لګي چې دا زمنګ سره دا خواړه یا منګه اکثر دا په لهجه کې داسې استعمالیږي خواړه، خوراک، لکه چا څه خواړه. اوس دا خواړه په ډېرو سیمو کې دا وو معدوله وو ادایګي شته. منګه وایو خوله، نو زمونږ ډېر لیکوال دا اکثر په پیخ باندې لیکي. د پیخ دپاره یو جدا فیصله ده، هغه به انشاءالله پر روان کلاس کې زه تاسو ته ووایم چې هغه کم واو مجهوله د هغې کم پیژنګلو د هغه به وروستو راځي. په خوله کې دا به منګه خوله، دا به منګ په واو سره لیکو، ټیک ده. او خواړه اوس منګه لیکو غونډه، غونډه دا منګه په ډېرو لیکلو کې دا غونډه داسې لیکو. یا منګه لیکو غوندې، د په شان د غوندې. نو دا وو چې دی دا منګه لیکوی خو وایو نه، نو دا به واو معدوله هغه شو چې هغه منګه د بل توري سره لیکو. دا اوس منګ لیکو کونډه. اوس دا کونډه منګه داسې لیکو، ادایګي داسې کو، خو لیکو به د دې کاپ سره دا واو راغلی دی نو منګ به لیکو داسې
بېشکه ادایګي به د خپلې سیمې د طریقې سره کو. او بل منګ وایو ګوتا، دا منګ داسې وایو ګوتا، ټیک ده. نو دا پیژنګلو اوس په مخصوصو لهجو خبره ده ما وکړه. دا یو مثال مې د صرف پیش کړی دی هم د دې لپاره چې دا خبره حتمی نه ده. په ډیرو سیمو کې په ډیرو لهجو کې لکه موږ اکثر وایو لوستل، دا موږ په خپل لهجه کې په دغه څو سیمو کې لوستل وایو، دا و ادا کو. اوس په ډیرو ځایونو کې لستل، لستل بالکل داسې لستل وایي، لستل لوستل لستل. نو د ډیرو لهجو سره دا منګه په نورو تورو کې استعمالو. خو زمنګه نن مقصد دا دی چې واو معدوله هغه واو دی چې هغه به منګه په لیکلو کې راولو، هغه منګه وایو نو. او د هغې مثالونه د نورو ژبو لکه زکات، تنخواه، خامخا. اوس منګ دا خامخا لیکل دی خوامخوا، منګه لیکو داسې او دا منګه وایو داسې خامخا. اوس که دا د بلې ژبې کلمه ده، دا ټکی دی د بلې ژبې، موږ په پښتو کې خامخا داسې نه لیکو، خوامخا، خوامخا. نو که دا موږ لیکو یا موږ وایو خوان، نو دا که موږ تنخواه، که موږ دا تنخواه داسې ولیکو دا به موږ غلط لیکو، دا به موږ په پښتو کې تنخواه هم داسې لیکو. دا که موږ وایو ناتخوان، نو ناتخان به موږ بیا ناتخان که موږ لیکو ناتخان، موږ ناتخان وایو. نو دا به زمونږه دا کم لیکل چې دی د دې واو معدوله کم مقصد چې دی هغه به ختم شي. نو دا به منګه د خې سره داسې لیکو، د نورو تورو سره چې د پښتو سره شریک ویل کېږي خې، غین، کاپ، گاپ. خو په نورو لهجو کې دا د نورو تورو سره هم ویل کېږي. دا لازمي نه ده چې خامخا دی دی، دا زمونږ سره دی واو معدوله چې 14مه فیصله ده. او منګ به د واو مجهوله او د واو معروفه چې کم جدا جدا پیژنګلو د ځکه په دې کې زمونږ ډېر زده کوونکي اکثر تیرو بیر کېږي او هم د دغه خبرې ښکاري چې دا موږ په کم ځای کې ادایګي څنګه ده او موږ یې ولیکو څنګه. نو دغه فیصلې ته تاسو یو ځل بیا فکر وکئ، ځکه چې د دې تفصیل نه وروستو که زه دا فیصله تاسو ته بیا واورم تاسو ډېر ښه پوه شئ په دغه شیشه باندې. زمونږ د باړګلۍ د فیصلې په رڼا کې 14مه فیصله دا ده چې معدوله واو به د ټکو نه نشي غورځولی. مطلب دا چې دا به موږ نه لرې کوو لکه خوله، خواړه، ګونه او غوندې وغیره. دا زمونږ سره دغه فیصله ده چې موږ به د ټکو نه غورځو نه. که موږ په خپله سیمه کې په خپله لهجه کې بېشکه نه وایو، خو فیصله دا شوه چې کوم ټکی څنګه راغلی دی او دغه توری چې واو چې معدوله دی هغه ورسره نو موږ به په خپلو لیکلو کې نه غورځو، دا به د ټکو نه غورځو، دا به ورسره موږ دغه شان وایو. او د هغې دغه تفصیل دی انشاءالله په راروان کلاس کې به د واو چې کم نور قسمونه دي 2 3 4 نور چې کم پاتې دي په هغې به په تفصیل سره بحث کوو. د راروان کلاس لپاره ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان.